د صحت په حواله باندې را او صحت په حواله باندې دا سره چې د عوامي نېشنل پارټۍ حکومت دا کار وکړو چې یو تیار هسپتال او یو بورډ راړ د باچا خان او هغه په نوم باندې ولګو چې کنه هغه ته باچا خان میډیکل کمپلیکس نوم ورکړ خو صرف نوم یې وتا ورکړ او موږ ته وی چې دې ته موږ د A ګریډ او B ګریډ درجه هم ورکړه او دا هسپتال الریډي وو په هسپتال هو مخکې موجود هغه راړو چې بیا په تاسو یو دومره لوی سړی نوم کې خود یو دومره لوی مبارز او دومره لوی تل نو په کار د چې دغه غټول فیسیلیټیز او هغه سہولتونو د ثوابای د خلکو لپاره ای کنه تاسو بیا په ریټیټ کې بیا هم تاسو خو دوه کاله وو تاسو ته یو ماشين کډرانو سټاپ متران اوستیدو بیا زموږ د تمو چې کوم حکومت د بدلون په نوم باندې راغی نو واکیل دی په بدلون راولي په ثوابای کو بیا ډیر د خوش قسمتۍ خبر دا و چې اسد کې سر سه چې کوم دنو هغه ټوکی ولسی سیاست هغه ټول عمر کړی دی ورکر پاتې شوی دی ټول عمل نغره تیر شوی دی د شارام خان ترکای مو دا چې کوم دنو زمونږ د بل مشیر سیب چې کنه دیمو نو ډیر لوی تمو دی ولس خو زه تاسو ته خبره کوم زه خپل دوه واره ډیر زر ثوابای ته لړ د ثوابای د خلکو ټول لوی مسله د صحت په حواله را او دا باچا خان میډیکل کمپلیکس دی زه تاسو ته دا وایم چې د ثوابای خلکو چې کم عزت کم درناوی دا شارام خان ترکای او د کورنۍ ته ورکړی دی دا بوټو سیب ته چې کوم دنو لړکانی ورکړی دی وسپندیار خان ته شهزادي نه دی ورکړی هغه د بشری بل خبره دار چې حکومت هم بیا ضروری ګڼل د صحت د منسټریم په ثوابای کې ورکړی دا نو کوم د مشرۍ هغه کم پټکې دی د درناوی هغه کم پټکې دی چې ثوابای ولس شارام خان ترکای ته په سر نکو و د ثوابای د خلکو په یو واس په یو خله غوښتنه ده او هغه دار چې د هسپتال دی اپډیټ چې زمونږ خپل عزیزانو کې داسې واقعیت وشو په موټر سایکل لکان نن سبا ډیر تیز چلوي اکسیډنټ وشي چې ته باچا خان میډیکل کمپلیکس ته بوسي هغه تاسو لري نه چې صحیح کې جوینه ته بیګنه او پرچونی کوئی په خبره ته رسو اوس خبره دار چې دی کې او بل زه تاسو خبر وکم د عوامي نېشنل پارټۍ په د ګجو خان میډیکل کالج باندې کار کړو د اعظم خان د وجه دا کار پاتې شو اسد کیسر صاحب چراغ ډیر په تیزی سره په دې کار وکړو د ګجو خان میډیکل کالج منظور کو دا د عوامي نېشنل پارټۍ خو چې مونږ کار په کړو اعلان نو شوی منظوري نو شوی منظوري نو شوی پایلونه تیار پړاتو اسد کیسر صاحب کمال وکړو چې څنګه راغی او اقتدار کې په عمرو ورځو کې ګجو خان میډیکل کالج منظور کړ سټاپ وته راغی اوس دا غي غ سټاپ دی وی چې لکه مونږ په ابتدایي 15 شپږو میاشتو کې را کلاسونه شروع کوو نو هغه کالم شروع کړو بیا سکل ډیره تمو چې سکل چې کنه دا کلاسونه شروع شي نو سکل یو مغه کلاسونه شروع کړل او دا غیر پر سټاپ راغلي پروفیسوران راغلي دي هغه پروفیسوران خپل ډیوټي نه په هسپتال کې کوي کالج خلاصته نه نو اوس ته د شاه منصور هسپتال ته د میډیکل کمپلیکس ته لړ شي در 12 بجو خو دې کې د ګوتې مو ته کې پټای مټای دا برته ولګي د 12 بجو نه پس پکې نه ډاکټر نه پکې کمپاوډر یو سړی پکې لناسي میډیکل کمپلیکس کې او میډیکل کمپلیکس کې چې دا بي باچا خان میډیکل کمپلیکس کې دا په 200 کنال رقبه کې پروت دی ډیر ستر آبادی پکې شوی دا واډونه پکې جوړ شوی دي هر څه پکې برابر دي او بیا د شارام خان خلکو د ولس دا تمره چې ګور زه پرسکو بیمار شم نو زه غیر لپاره ډاکټر وزان له وګورم گاډي وګورم چې زه به دی خو لاړ شم دی خو بل شم دا به کوم خو دا داسې ایمرجنسي چې کومه ده نو دا زموږ مطالبه ده شارام خان ترکای نه چې هغه د دې باندې توجه ورکړي د تر سټاپ راولېږي او 24 غنټې د ایمرجنسي چې کم سے کم یو لکه یو سړی په ګولای ولګي یو سړی اکسیډنټ وکړو یو سړی ته هارت اٹیک وشو یو ماشوم باندې غره زموږ په کې چې شراب پریوتی را د هغه علاج دغه پټای مټای ملته کې نه کیدا نو چې دا کارو شي اوس ګور او کار پټیږي نه تاسو را سب کیسر سے وګورئ اسد کیسر صاحب دا ګجو خان میډیکل کالج زره هغه سیاسي فکر سره اتفاق نه کوم خو زوم دا خبره منم چې ګجو خان میډیکل کالج چې کوم دی دا اسد کیسر صاحب کړی وومن یونیورسيټي ثوابای اسد کیسر صاحب وکړه د دوه یونیورسيټو چې کوم دی انجینیر یونیورسيټي د هایبرډ یونیورسيټي د دې دا کیمپس یو مغه ثوابای تراړي په بجلی په مت کې ډېر کار وکړو د اریګیشن په مت کې لکه ډېر کار وکړو په روډونو کې هم کار وکړو نو د هغه دا کار به داسې څوک چې په بډه باندې یعنی تاسو وایي چې د اسد کیسر صاحب دا کوم وخت تیر کړو دا غنه ولس عام ولس مطمئن دي دا کار نه په کار داري چې شیرام خانم وکي اسد کیسر صاحب خو زه تاسو ته وایم چې سیاسي اختلاف باوجود زه هغه دغه کار چې کوم نه کوم بل خبره سیاسي خلک چې کنه دا د خلکو محتاج دی د ولس تراینه د ولس د غوښتنو نه خبري ځکه جن کاسد کې سر د صوبای سملې سپیکر دی یا شارام خان ترکای وزیر دی دا ول صوبای دی ولس اوټونه ورکړي دي د ځکه په دغه چوکو باندې ناشتي نو دای به در خلکو زومه چې شارام خان ترکای له پکادي چې راسد کې سر سم سبق واخلي بلکې موږ ګور زته ته بل خبرو تا درې خبرې وکړي یو مشیر د صوبای یو سینیئر وزیر او د صحت وزیر د صوبای سپیکر سی بم د صوبای او زمونږ د سیکریټری چې د صحت دام د صوبای او د دې ټول خبرې نه خبر دی خو اوس دې کې مسله سره د دې بجټ مشته پیسې هم راغلي دي پیسې هم پرتی دي
صرف دای ته په پرچیزینګ کې مسله را چې دا د حکومت چې کنه پرچیزینګ نشي کولای چې د لپاره ته اندازه ولګو دا بی ګریډ هسپتال دی په دې کې سټي سکین ماشين نشته په بچهان میډیکل کمپلیکس کې سټي سکین ماشين نشته سټي سکین ماشين نشته بل خبره چې کوم ماشينان دي پکې اده کارونه دغه سپراتي دي دا غیر لپاره چې کنه ټیکنیشن نشته چې هغه چلوي نو موږ یو د ماشينري راړي هغه نور خبرې خو خیر ده پس ارسیس کې لکه سا وار کې دي شي خو لکه صحت پرې مسله کې د ایمرجنسي حالاتو کې په دې کې خو لکه بیا د ژوند او مرګ خبره شي کنه زه تاسو خبر کوم ټول نه خبره ده زمونږ په کلی کې زمونږ واقعیات زمونږ په ځانو کې داسې وشو چې مریض کلل ته کې بوتل شي نو کاغه ابتدایي علاج وشي اپریشن وشي پټای مټای وشي او بیا په خبر ته چې کم نه رپر شي او بیا په خبر ته غلل شي نو ټیک ته مو چې دغه ابتدایي علاج کم سي کم شي اوس ته غي ابتدایي علاج سي اپریشن تھیټر ته هم نه دن نه کوي دا ډېر خپل خبره او ډېر د غټور خبره